د صدر صاحب په اجازت منی یو د درې شعر عرض دي. وې سپېرې سپېرې چې دا کوسي وینم زړه مې وچوي، سپېرې سپېرې چې دا کوسي وینم زړه مې وچوي، چې ستا د کور ورانې تنبې وینم زړه مې وچوي. او د بېنظیر د پیسو په نوم د بینګ مخې ده، د بېنظیر د پیسو په نوم د بینګ مخې ده، چې په قطار کې پښتنې وینم زړه مې وچوي. د بېنظیر د پیسو په نوم د بینګ مخې ده، چې په قطار کې پښتنې وینم زړه مې وچوي. د وطن غرونه مې د سرو زرونه چولي یادي حبیب صاحب، د وطن غرونه مې د سرو زرونه چولي یادي، خو چې شلیدل ستا جامې وینم زړه مې وچوي. او میدان زما د زمره زیم وطن زګټه مشاداب صاحب، میدان زما د زمره زیم وطن زګټه ما د بل په غاړه چې تمغه وینم زړه مې وچوي. نا وخت کېږي زه ډیفنس ته زما دا یو کلام د ملګری په فرمایش باندې دی. وید بار په ما کا و یو رز بدا دنیا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي، وید بار په ما کا و یو رز بدا دنیا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي، د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. ادبار پی ما کا و یو رز دیتی سفر دے رورا، سوک بوی مخ کی سوک برستو خپل نمبر دے رورا، در نبیار د محفل خپل خندا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. ادبار پی ما کا و یو رز بدا دنیا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. دا محفلونه خنداګانې با مدام نوي، لکه چې وسی ګوري داسې با آرام نوي، د دولت مندونه بخپلا بوا وا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. دا دولت من په دې دنیا باندې ایشونه کوي، پتور لحد کې بیا ورستو ارمانونه کوي، دا پلال جګټلې مال بخا مخا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. ډیر مننه. شاعر لقمان وی زبهم تینا روان شما، پتور لحد کې بد خور بندیوان شما، یتیمان مان بواحد و فیض الله پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. ادبار پی ما کو یو رز بدا دنیا پاتشي د غمانې د بنگلې بد ارچا پاتشي. السلام علیکم.